Mehrabani Road, Mehrabani. Mehrabani, Mehrabani, Mehrabani. Kineruno. مہربانی بچے لگ وقت کم دے کینے بچو کینے دامخے والا مرگری کینے دامخے والا مرگری ٹول مہربانی ہوکے شروع کوم مہربانی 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 کینے بچو کینے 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 او وزدہ نور غلی کینے شروع کوم پنامہ دا خودے چلوے بخون کے او مہربان دے دیر عزت مند قدر مند صدر محفل ماسر راغلی دا عوامی نیشنل پارٹی دا زلی محترم جنرل سیکریٹری فاروق خان تحصیل صدر محترم گور ایوب خان تحصیل جنرل سیکریٹری شہزاد صاحب ماسر راغلی زمنگ استاسو پدے وقت دا غیرت دا بابا دا نظریے او دا بابا پنخے والار دا تحصیل دا پارا امیدوار خوب ورطنویم بلکہ زچ استاسو دا مینہ استاسو دا محبت انم استاسو دا جذبہ انم نو انشاءاللہ نن نبت ایمور خان لہم بارکی ورکم زمانگ منتخب ناظم انشاءاللہ دلتا موجود دردی رزرداد یونین کانسل محترم صدر سیب داغد کابینے مرگری او زمانگیر محترم مشران دردی رزرداد یونین کانسل نراغلے دا نیسط یونین کانسل محترم صدر سیب او داغد کابینے مرگری او موجود دا نیسطے زمادیر درانو خواگا پختنو رونو مشرانو او دا میرے نیسطے نراغلے محترم صدر سے شاید خان او داغا دا کابینے مرگری او زمانگ مشران راغلے ولی خان مرگری سرٹو لو پختنو سپنگیرو مشرانو دا ٹولو ناول خو حقیقت دا دے چھ تردے دم پورے مخی با پتہ لگی خو تردے دم پورے چھ سونا پروگرامونو لیلارم نستاسو دے مبارک شی میدان تا سوڑے دے انشاءاللہ زچ دا کم جذباو کم جوشی نم نو تیمور خان حقیقت دا دے چھے زمنگ دڑی رزرداد یونین کانسل تیر ظلم منگ سر پختو کڑے واؤ سل پسل ریزلٹے بلدیاتو کے ور کڑو او انشاءاللہ دے ظلمم زدہ تمہ لرم چھٹول دا نازمانو دا مبارکے سرے انشاءاللہ دا تحصیل ممبر با ہم عوامی نیشنل پارٹی لے توفہ ورگے بیا زمانگ دا نیسط پختان مرگری زڑیر لنڈا خبر کوم قسمت خو چھے الیکشن ہونو شو
د دېزه او کوتیر زل ممبر شوه نو پته ورته لګیدلې ونه ګوره چې زمنګ د سور نشانه ځان سره نه مرګره کونه ممبر کې دیم نشو زما په دې خبر نه دي ساته مرګري پوي شوې کنه او دام یاد ساته چې ان شاء الله دا سور رنگ ور سره ني نو بیا برانه چرته دغه سه ممبر یوم نه ویني او دام در سره ګوره زه په دې مخامي بیا لوس کوم چې ان شاء الله دا سه بے غیرت او بے پختو خلک به په عوامي نېشنل پارټي کې مونږ نه ویني بیا د نساته د مېره دا ډېر پښتانه خلک شدید تیر ظلم پټه سره ډېر پښتو کړي وو ان شاء الله اوس موږ دا غینه نورم مضبوط یو ټولو مرګورو ته پته ده د ولی خان د شمولیت سره ان شاء الله زه په دې پندال کې هغه ماحول انم چې دا ټول ویلج کونسل ان شاء الله د خیش کو نه چراوړې تر د نساتو د مېرو پورې دغه به ان شاء الله واحد یو نه خی واحد یو نشان به او کو هغه د هر سی ان شاء الله د غلاټین او د سر اجنډه به ګرانورونو تاسو موجوده صورت حال ته وګوره حقیقت خبره ده چې د ووټ وخت راځي نو د عوامو اختیار هغه اختیار کوم چې باچا خان بابا او خدای خدمتگارو دی غریب عوام لګټلو چې د ژوند په پرمختګو کې دغه اختیار د استعمال چې ستاسو جوندونه ستاسو کلی ستاسو علاقې په جوړیږي ګران ورونو تاسو دې ته سوچو کې چې دې وخت په میدان څه قسم خلک تاسو تر مخامخ کیږي لکه اول خو د سوباړي په نخر چا الیکشن کولو ته غاړه مې کې خو ده زار زه کې ګورم ورته ویم دا چې آزاد ولاړ دي چې ته ورته اسم لګ مسکې شه د بوې دې بوې ګور زاغه سوباړي والا نه مړ او بیا د بدو بدا زماړه خپشي چې زه دا سوچم وکم چې دا تحصیل د نظامت د پاره کم انسان له د سوباړي دا نخه ورکړې ده دا سه خلک په زما په خیال زه په اجره کې پرې نه دم اے پښتنو اے پښتنو لکه اوس په سود خوارس تاسو مشره کوي اوس به جوارګر ستاسو مشره کوي اوس به شکماران ډاکوان ستاسو مشره کوي الیکشن او ووټ خو لره خبره ده دا ایمان به تیروي پښتنو چې داسې بے ذوق خلق داسې بے ظرف خلق کلو ته در نه رانه شي چې په کلو کې پرې نه ده کلی ورته ونیسه او دا یاد ساته پښتنو چې الله پاک فرمایلی دی چې سود حرام دی تر دې حد پورې خبره کړې ده چې د سود خور د دیوال سوري ته هم نشه کېناسته رور میں انشاءاللہ گٹو بے پہ لگے ماتا پرے دے انشاءاللہ ستاسو جذبے تزا سلام پیش کون اوس گران ورونو زار سے کچھے کہ وام چھے سمنگ پخور دے اسلام او دا کوپر جنگ نہ دے منگ پختانہ ٹول میں نے سلکوم مسلمانانیو
او کوچر د ایمان تقاضا د زمنګ د ساده پښتنو د مولانو سره وکتا نو ان شاء الله موږ به داغین مؤمنان مسلمانان یو موږ د الله نه یریګو موږ د الله نه یریګو او موږ خپل پیغمبر هغه سره دونه مینه کوو چې موږ په خپل مذهب کې د یری ډیر محتاط یو د مولا خو هغه کیسه ده وی یو سړی سره د سپلو جماعت ته نه وته مولانا صاحب ورله جواب آواز ورکړه چې لکه سره د سپلو رانه نه وته وی هغه وی چې مولانا صاحب لوا مې راوړې ده وی خدا سره ډډ ډډ ته راشه ګران ورونو دې د سود د لارې لمدي یو پردو کې ورته چولو مداربات په ورته وی دا د مطالبات بنیادی ملزم جرلا نند ملا پجامه کې راوته دا او درته ولاړ دی کو یو خوا سود خور بل خوا سود خور پښتنو فیصله آسان ده پدې بلدیاتو ستاسو تقدیر نه بدلیږي کم عذاب چې د نیازی په شکل کې پتا سو نازل دی هغه نه بدلیږي خو آو پدې بلدیاتو تاسو ټول دنیا له دا پیغام ورکول شي چې پښتانه حیادار عزتدار د اوجرې خاوندان د جرګې خاوندان او خپل تاریخي پارټي خوخی پښتانه سودخور داکوان او دغه قسم خلق نه خوخی او په هر جامه کې چې ورله مخه لراشي ډیر کوي او پدې بلدیاتو کې دوه خبرې دي یو ستاسو حق راوړل دي نو ان شاء الله دا عوامي نېشنل پارټي خلکو ته چل خولې دي او کوچر تاسو عوامي نېشنل پارټي سره دا پښتو کړه نو حق راوړل موږ له چل راضي دغلته دا غلامان نه د دې هغه مالکان دي ناستي موږ به تاسو حق راوړو تاسو له بیلګو او بیا هغه حق تقسیمول دي دا بانګونه وای دا په تسلی درکو چې ستاسو د بچو هغه حق زمنګ په بچو حرام هغه به ان شاء الله هم ستاسو په بچو لګي زګران ورونو د دې مینه د دې جذبې د دې ستاسو د مهنت زه یو وار بیا تاسو ته سلام پېښ کوم او زه چې دا کم ماحول انم نو کو ستاسو اجازه تي ستاسو ډاډي ستاسو مهنتي نو تیمور خان ته خو به مستر کې نه کوځوي کنه ان شاء الله ټول مرګري نشنلی هغه نشنلی دی چې دا ته هر سونه کاغذ ملو شي چې دې پاغه کاغذ کې خخ کولې لاټین ولټي او ووټ اچول اس ګران کار نه دی خاصان کار دی د لاټین په دې منست یو غربو کاګه او بکسې ته ورول زه ستاسو په ډاډ او ستاسو په اجازت یو وار بیا تیمور خان او ولاړ چې څونه ممبران دي ان شاء الله ګڼې مبارکې دي کو هغه ولی خان دی کو هغه شاهد دی کو هغه زمنګ صدر صاحب دی د ډیر زرداد والا کو ولاړ دي ګڼې مبارکې دي ان شاء الله دا ګڼې مبارکې په شلم تاریخ یو بل ورکو ډیره مهرباني والسلام جنسی نا روکس دیگه.